راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو، راځه د ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو، راځه چې غم غلط کو د دې غره چکر کې بره، راځه چې خوشحالو له لږ د کلي چکر ورکړو. په ما او تا څوک نشته دی د زړه د خوږېدلو، راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو. بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته، که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو. قسمت که چېرې یو کړو د یووالي په منښته، د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو. چې د ظلم انتها در باندې کیږي، چې خاموشۍ غذا در باندې کیږي. السلام علیکم زمونږ د یوټیوب د لارې ملګرو، امید ساتو چې ټول به روغ جوړ یې خوشحاله به یې. سمیع خاکسار صاحب را سره بیا دی. نن مونږ یو شاعرانه ماحول بیا را جوړ کړی دی، د ده نه به پکې نوې نوې غزلې اورو او زمونږ په خپله شاهد هم او زما هم زمونږ د سمیع خاکسار شاعري ډېره زیاته خوښه ده او امید ساتو چې تاسو به یې هم خوښوئ او مخ په وړاندې به یې بیایئ. او ویډیو چې تاسو د کم کم ځای نه ګورئ نو په کمنټ کې ضرور مونږ ته وایئ، او کوم کسان چې نوي دي نو هغه زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن بټن هم ووایئ په دې وجه چې زمونږ نوي ویډیوګانو تاسو ته په ټایم رارسي. نو ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې ښکلې واچ کوئ ویډیو. سمیع خاکسار صاحب را سره دی، د ده نه به نوې غزلې اورو. سمیع خاکسار صاحب ته نن زموږ مینوالو ته داسې غزلې ووایه چې هغه بالکل فرش نوې ویډیوګانې چې دوی ته خوندونه والي او موږ ته هم مزې والي. صحیح ده؟ راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو، راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو. راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو، راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو. راځه چې غم غلط کو د دې غره چکر کې بره، راځه چې خوشحالو له لږ د کلي چکر ورکړو. په ما او تا څوک نشته دی د زړه د خوږېدلو، راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو. بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته، که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو. قسمت که چېرې یو کړو د یووالي په منښته، مامې قسمت که چېرې یو کړو د یووالي په منښته، د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو. راځه چې لاس کړوتاو په دې اختر کې د یو بله، شاهده راځه چې لاس کړوتاو په دې اختر کې د یو بله، راځه مبارکي چې مخامخ په اختر ورکړو. راځه چې غمازیان په سبانه په سین لاهو کو، راځه چې غمازیان په سبانه په سین لاهو کو، راځه چې رقیبانو له اوبو کې زهر ورکړو. راځه چې غمازیان په سبانه په سین لاهو کو، راځه چې رقیبانو له اوبو کې زهر ورکړو. جوړ غټ پته شاعر کو مشهور به په دنیا کو، جوړ غټ پته شاعر کو مشهور به په دنیا کو، ژوندون ویل خاکسار له به یو داسې هنر ورکړو. راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو، راځه د ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو. راځه چې غم غلط کو د دې غره چکر کې بره، راځه چې خوشحالو له لږ د کلي چکر ورکړو. په ما او تا څوک نشته دی د زړه د خوږېدلو، راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو. بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته، که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو. قسمت که چېرې یو کړو د یووالي په منښته، د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو. راځه چې غمازیان په سبانه په سین لاهو کو، راځه چې رقیبانو له اوبو کې زهر ورکړو.
بل غزل دی چې زمونږ د کور کوڅه کې لیونی به ګرځېدو هغې وې که سمړ دی یو سړی به ګرځېدو زه ویښ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو او ټوله شپه کوټه کې تور لوګی به ګرځېدو اواز به د شپېلۍ و او شمارل به هغې ستوري په نیمه شپه په غره کې یو شپنکی به ګرځېدو زما سره خزان به و همیش په خوا او شا کې زما سره خزان به و همیش په خوا او شا کې او یو مخ یې هغې سره سپرلی به ګرځېدو د شپږو روڼو خور و بل بهر د دروازې نه چې لا بړم غپل به یې غټ سپی به ګرځېدو د شپږو روڼو خور و بل بهر د دروازې نه چې لا بړم غپل به یې غټ سپی به ګرځېدو خاکسار به په ژړا و چې یادونو به راګیر کو خاکسار به په ژړا و چې یادونو به راګیر کو چې زه به یې کله ولیدم مسکۍ به ګرځېدو هغې وې که سمړ دی یو سړی به ګرځېدو زه ویښ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو او ټوله شپه کوټه کې تور لوګی به ګرځېدو بل غزل دی چې هغه لګیا د زړه مې خوري په غم باندې مازغه مې خوري د ورځې په کار ستړی شم سوچونه ټوله شپه مې خوري په کور کې غریبي مې خوري بهر سړی خواره مې خوري بهر سړی خواره مې خوري او زه چې خورم ګولۍ خورمه مرض لګیا دی ښه مې خوري پنجاب کې پې خپل ځان خوری او دلته پښتانه مې خوري په کور کې مې منګوڼ ماشي په ګور کې به وینه مې خوري د چا نه چې میزان قربان خبرې هم هغه مې خوري خاکسار شاعرۍ وخوړم او څه پکې نشه مې خوري مامي بل یو نوی غزل دی بالکل پریش د شپږو روڼو خور و د تهمت نه یریدا د شپږو روڼو خور و د تهمت نه یریدا په ما ښه و مینه محبت نه یریدا تر عمره تر لحده د وفا لوزې نه کو تر عمره تر لحده د وفا لوزې نه کو د ژوندون بې وفایۍ او د قسمت نه یریدا ما نیغ چې به ور وکتل دې سترګې به کړې ښکته په عشق کې د حدود د بغاوت نه یریدا په زړه کې ساره هم او اخلاص د نیکۍ نه و دنیا که یریده نو د قیامت نه یریدا په زړه کې ساره هم او اخلاص د نیکۍ نه و دنیا که یریده نو د قیامت نه یریدا د خاکسار په محبت یې و باور لکه ایمان د خاکسار په محبت یې و باور لکه ایمان د خپلې یارانې د نزاکت نه یریدا په ما ښه و مینه محبت نه یریدا نن خو یاره ماشاءالله د شاعري ونو ډېرې نوې غزلې ماشاءالله هدي بل غزل دی چې مونږه مینان یو مونږ خوبونو ته وزګار نه یو مونږه په بوتل سکو مونږ جامونو ته وزګار نه یو هاغه چې ناجوړه شو سجدې نه وسپاسي کله هاغه چې بدبخته وي منځونو ته وزګار نه یو
مونږ پښتانه د امن مینې پیروکاره یو مونږ امن پرس یو نفرتونو ته وزګار نه یو مونږ پښتانه د امن مینې پیروکاره یو مونږ امن پرس یو نفرتونو ته وزګار نه یو مامې سیب احسان وکه ډالري جنگ ښکته بوزه ځه سیب پرمختګ غواړو جنګونو ته وزګار نه یو غم چې ماله راشي وی پخه چا دی زه وویمه ورک شه زه بېړنګه سلامونو ته وزګار نه یو پیره د الله نه مونږ یو بل په پیر بابا غواړو پیره مونږ کوډو تعویذونو ته وزګار نه یو خاکسار د لیونو او شاعرانو خوا کې ګوره روغ روغ خلکو روغ زړونو ته وزګار نه یو خاکسار د لیونو او شاعرانو خوا کې ګوره روغ روغ خلکو روغ زړونو ته وزګار نه یو مونږ په بوتل سکو مونږ جامونو ته وزګار نه یو نوې غزل دی چې په غزل کې د قطه ډېره خوږه ده نن ویلې ستا نامه ډېره خوږه ده ملکنډ د غرونو حسن جنتي دی او د سوات د سینوبه ډېره خوږه ده ملکنډ د غرونو حسن جنتي دی او د سوات د سینوبه ډېره خوږه ده سخت چې خوږ دی پیغلتوب د یارانې نه که هر څه نه یارانه ډېره خوږه ده داسې ښکاري مونږ پردي وطن کې اوسو یا زمونږ په سر پیسه ډېره خوږه ده په مسجد نبوي کې مې جانان دی د حرم شریف کعبه ډېره خوږه ده د بابا د لاس امسا د په ما ګرانه د ابۍ د خولې قصه ډېره خوږه ده لور زړګی دی او ورېره خو د سر تاج دی او یقین وکه خورزه ډېره خوږه ده ای خاکساره څومره تریخې بیخ دی وځه رهبار وویل هغه ډېره خوږه ده دا زما یو غزل ډېر بهترین دی خو دا ما مې وایي چې زه یې ویل غواړم نو راځئ چې د مامې د خولې نه زما دا نوی کلام واورو انشاءالله تاسو به د ډېر مزې او خوندونه واخلئ چې اوس وځو لمبه شو شاهده سیمې خاکسار صاحب وویل چې اوس وځو لمبه شو بیا به ښه شو چې خاورو شویره شو بیا به ښه شو چې ستا شونډو کې سروخي شو سرې غوټۍ چې ستا شونډو کې سروخي شو سرې غوټۍ ستا سترګو کې رانجه شو بیا به ښه شو مونږ غمه سو چې ویښ یو نو خراب یو مونږ غمه سو چې ویښ یو نو خراب یو زه شپې ته به وده شو بیا به ښه شو ملا وې ځوانه مه کوه ګناه کې ملا وې ځوانه مه کوه ګناه کې ما ووې چې زاړه شو بیا به ښه شو او پردو ته که مونږ سپک یو ای به خیر دی دا دې چاته ډالۍ پردو ته که مونږ سپک یو ای به خیر دی چې خپلو ته درانه شو بیا به ښه شو وایي پردو ته که مونږ سپک یو ای به خیر دی چې خپلو ته درانه شو بیا به ښه شو او د عشق په سمندر کې ورلاهو یمه په یو ځای چې غوپه شو بیا به ښه شو او مسافر وې ښه نه یم ابۍ مسافر وې ښه نه یم ابۍ او وطن کې چې دیره شو بیا به ښه شو او هغې ویل واده چې زمونږ وشي چې روح کله په زړه شو بیا به ښه شو خاکساره په ژوند ګران موخه کېدل دي خاکساره چې مونږ مړه شو بیا به ښه شو لکه په دې غزل دا حد کړلی یقین وکړه لکه زما ډېر فیورټ و دا ځکه ما لکه دا بیا په دې
نوی ویډیو کې مونږ بیا ما مې یقینا ستا د ویلو سره غزل یو په دوه ښایسته شو، ډېر خوند یې راپرېښود، ډېر مزېدار و. انشاءالله زه امید ساتم چې زموږ ناظرینو به هم ډېر خوندونه او مزې اخیستي. نو د دې ویډیو آخري غزل در سره زه وړاندې کوم او بیا ویډیو زموږ اختتام ته رسېدو والا ده. صحیح دی ارشاد. ما مې ډېر ښکلی دی. هغه دا د دې ویډیو آخري غزل دی چې هغه وایي چې کوم درته خیره ګورې په ګټ باندې دې ولمه ورځه ګورې ته جوړ راله پیغور به د کور کلي کې مزه او مرازه په دې کوڅه ګورې سیب رښتیا وایي ریاست خو د قام موري منمه زموږ مور د خو میره ګورې پتا د پښتون نوم که سخه نه لګي د سیل مې بد خو نه دي پښتانه ګورې پتا د پښتون نوم که سخه نه لګي د سیل مې بد خو نه دي پښتانه ګورې شیطان و ملعون شوی یو سجده باندې ته هره ورځ نه کوي سجده ګورې شیطان و ملعون شوی یو سجده باندې ته هره ورځ نه کوي سجده ګورې دا مولا نه دی دا شیخ ګورې ګڼکپ دی دوکه نشئ په ګز ګیره اوږده ګورې د ګناه نه پس توبه او بیا د سره نادانه دې ته نه وایي توبه ګورې مخناړه وي هغې نه بلې ښکلي ته مامې مخناړه وي هغې نه بلې ښکلي ته خاکسار ته هغه ده لکه قبله ګورې په ګټ باندې دې ولمه ورزه ګورې قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل غزل او غزل مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بهار غزل سترګې غزل